بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې په مایکروسافت اکسل کې مونږه په سیو او سیوز باندې خبرې وکړې. نن په مایکروسافت اکسل کې په فایل ټاب کې په انفو باندې خبرې کوو. په انفو کې اولین کمانډ چې دی یا اولین بخش چې دی مونږ سره هغه په نوم د پروټیکټ وربوک یادېږي او پروټیکټ وربوک مونږ دې لپاره استعمالوو که چیرې مونږ وغواړو خپل شیټ قلف کو، هغه ته پاسورډ ورکو یا خپل فایل ریډ اونلی کو، نو دې کارو د ترسره کولو لپاره مونږ د پروټیکټ وربوک څخه استفاده کوو. په دې کې اولین کمانډ چې مونږ سره دی لیکلی دی always open read only. نو که چیرې زه یو فایل دلته جوړ کړم، مثلا ما دلته یو ټیبل ولیکه، ومې لیکه چې جوړ مې که امپلای آی ډي شوه، بیا مې ولیکه امپلای نیم شو، بیا مې ولیکه پوسټ او بیا مې ولیکه سیلري. صحیح شوه. اوس زه راځم دلته دې ته یو آی ډي جوړوم، لیکم چې HIK-01 دا مې یو آی ډي ورکړه او دا تقریبا تر دې ځای پورې مې واخیسته. یو شپږ پنځه نفرو لیست ما جوړ کړو. صحیح شوه. نومونه مې ولیکه اسلام، خان، سلام، وخی سلام، حضرت ولی او سرباز دا مې ولیکه. دا ټول مونږ سره فکر وکړه چې ډاکټران دي، ډاکټر دي. د دې ټولو سیلري فکر وکړه چې 50,000 افغانۍ دي د هر یو کس سیلري. نو دا ما سره یو ټیبل جوړ شو، ښایسته غوندې ټیبل ما سره جوړ شو. دا لږ داسې ډیزاین میزاین مې ورته ورکړو، دا مې داسې لا برابر هم کړو. اوس دا زه غواړم څه وکړم چې دا ځان سره سیف کړم. زه کمپیوټر ته وایم چې وروره دا فایل چې څوک هر وخت خلاصوي کوشش وکړه دا په ریډ اونلی شکل خلاص کړي. په دې معنی چې صرف خلک دی دا کتلی شي، عادي شکل باندې دی کې د تغییرات نشي راوستلی. دا زه اول سیف کوم، کنټرول اس مې کلیک کړو یا دلته راغلم سیف باندې مې کلیک کړو یا فایل ته راغلم په سیف مې کلیک کړو. چیرته سیف کې ورته ډیسکټاپ کې ډیسکټاپ مې واخیستو چا په نامه باندې ومې لیکو چې MP لیس یا امپلای لیس په نامه، دا مې سیف کړو. اوس که چیرې زه راشم دا فایل ګوره دا مې سیف کو، دا کلوز کړم، دوباره چې دا فایل زه خلاصوم دا مې خلاص کو، ګورئ عادي شکل کې خلاصیږي ماته. خو که چیرې زه راشم فایل کې انفو ته او دې ځای کې په دې کمانډ باندې کلیک وکړم، ګوره always open read only، نو زه دا سیف کوم، دا مې سیف که. صحیح شوه. دا چې زه کله کلوز کوم دوباره یې خلاصوم، ماته یو آپشن راکوي، ماته وایي the author would like to open دغه فایل MP-less as a read only unless you need to make changes. open as a read only وایي دا کوم فایل چې چا جوړ کړی دا ته چې خلاص دا چې چا جوړ کړی هغه ویلي چې دا فایل باید تاسو همیشه as a read only خلاص کړئ. تاسو غواړئ as a read only خلاص کړو که نه، زه ته خلاص کړم، مشکل نشته دی. اوس ګوره زه چې کله لیکل کوم لیکل کیږي خو سیف کیږي نه، ځکه دلته بره څه شی لیکلي دا فایل ریډ اونلی دی. ګوره MP-less فایل چې دی ریډ اونلی. که غواړې چې آینده کې داسې ونه شي نو راځه انفو ته چې راغلی دې ځای نه دا کلیک ته لرې کړه. دلته موږ سره چې هغه کمانډ چې دی دا اوس ګوره نه کلیک کیږي. ولې نه کیږي؟ ګورې زه دا کلوز کوم، دوباره یې خلاصوم، دوباره مې چې خلاص کړ دلته نو انتخابوم، نو به چې انتخاب کو اوس ریډ اونلی خلاص شوی دی ما سره نه، دلته ګوره MP-less اکسل لیکلی دی، ریډ اونلی ختم شو. نو دغه یو طریقه ده. او بل دا ده چې دلته راشي دا ګوره دا کلیک شوی دی که نه، دا مې ته کلیک لرې کړو، ځکه چې کله د ریډ اونلی خلاص کې بیا پکې تغییرات نشي راوستلی. نو ما خلاص کو از ایډیټیبل فایل، هغه نه بعد مې دا آپشن کې تغییرات راوسته. ګوره مخکې تغییرات نه راوستل کېدله پکې. نو څه چل مې کو دا مې سیف کو. اوس چې دا زه خلاصوم ډایرکټ به خلاصیږي، مګر نورمال فایل غوندې ریډ اونلی به ماته نه خلاصیږي. اوس که دا چیرته بیا زه په دې کلیک وکړم، کلیک مې کو، سیف مې ورته ویلې، دا مې کلوز کو، دوباره چې زه خلاصوم که چیرې دلته ما یس انتخاب کو ماته ریډ اونلی خلاصیږي، هغه آپشن کې تغییرات نشم راوستلی. وګوره یس مې کلیک کو، دلته راځم فایل ته، اوس هغه آپشن کې تغییرات نشم راوستلی. صحیح شوه. نو څه چل به کوم، دا به بیا کلوز کوم، دوباره به دا خلاصوم، دلته به نو خلاصوم، ریډ اونلی ماته مه خلاصه. ګوره اوس ریډ اونلی نه دی، دلته به اوس راځم فایل کې انفو کې دا آپشن نه به کلیک لرې کوم. بس دا مونږ سره always open read only. داغه نه لاندې مونږ سره بل کمانډ دی
انکرپټ وذ پاسورډ. ګورئ مانګه تاسو خبرې وکړئ چې یو فایل ته څنګه پاسورډ ورکو، خو که احیانا یو فایل ته تا پاسورډ ورنه کړ، اوس ګوره دا فایل زه کلوز کوم، صحیح شوه، دا خلاصوم، دا پاسورډ نه لري. پاسورډ لري؟ نه لري. نو اوس دې ته که ته پاسورډ ورکوې، دې دپاره ګوره مونږ ویلو چې دوه طریقې دي. یو سیو از نه پاسورډ ورکولی شئ، او یو دې ځای نه هم کولی شئ، انفو ته راشئ، پروټیکټ وربوک ته لاړ شئ، انکرپټ وذ پاسورډ، دې فایل ته دې وربوک ته زه غواړم چې وکړم پاسورډ ورکړم. نو چې پاسورډ ورکړې، دا پاسورډ صرف دې دپاره دی چې ستا فایل په دې خلاصیږي او هغه کې ته تغییرات راوستی شي. ګوره سیو او سیوز کې مونږ ویلې چې مونږ دوه قسمه پاسورډ لرو، یو پاسورډ ته اوپن او یو پاسورډ ته موډیفای. دا پاسورډ چې دې ورکړو هم اوپن کېږي هم موډیفای کېږي. نو زه څه کوم، په دې مې کلیک وکړو، چې کلیک مې وکړو ما ته وایي پاسورډ څه ورته ورکوې، پاسورډ ورته ورکړه چې څه ستا خوښوي. دا زه دلته لاندې نور څه معلومات هم راکوي. زه ورته پاسورډ ورکوم، ته چې زما پاسورډ دی ABCD@123. صحیح شو، ګوره بیا یې په سر نه لیکم ABCD@123. اول A مې چې دی غټه ولیکله، اوکې مې کلیک کړه، بیا ځم دا پاسورډ ورکوم ABCD@123. دا دې دپاره پوښتنه کوي دوه دفعې چې داسې نه شي چې تا اول ځل یو پاسورډ ورکړی بیا دې بل شی ورکړی چې ستا هغه اشتباه مونږ ته معلومه شي. نو اوکې مې کلیک کړه، اوکې مې چې کلیک کړه، اوس ګوره دا زموږ فایل چې شو پاسورډ پروټیکټ شو. دنه بعد چې دا فایل څو خلاصوي، a password is required to open this workbook. وینې خپله یې دلته لیکلی دی. دا زه څه کوم، سیو کوم، چې سیو مې کلیک کوم، دلته راځم دا کلوز کوم. اوس چې زه دا خلاصوم، ښه صحیح ورته وګوره، دا خلاصوم، پاسورډ غواړي ما نه که نه غواړي، زه ورته پاسورډ ورکوم، ته وروره زما پاسورډ ABCD@123 او هغه نه وروسته اوکې باندې کلیک کوم. نو اوس که ته ووایې چې یاره دا پاسورډ ورکولو بیا دا خلاصېدلو دا ډېر جنجال دی، کېدای شي ما نه پاسورډ یاده وځي. نو زه غواړم چې دا پاسورډ بیخي ختم کړم. دا دونه مهمه موضوع نه ده چې دې ته زه پاسورډ ورکړم. نو څه چل به وکړې، را به شي بېرته همدې فایل ته به لاړ شي، انفو ته به راشئ، پروټیکټ وربوک ته به راشئ، دلته بیا په دې باندې کلیک وکړئ، دا کوم ځای نه چې موږ پاسورډ ورکړی دې ځای نه هم دا کار کولی شو، د سیوز نه هم کولی شو. ګوره سیوز نه هم دا کار زه کوم، ته اوس دلته وګوره چې دې ځای نه کوم ځای نه کېږي. په دې مې کلیک وکړه، ګوره پاسورډ شته که نشته، دا پاسورډ سلیکټ کړه، سلیکټ چې دی کړه، اوکې کلیک کړه. اوس پاسورډ آپشن څه شو، ختم شو. زه دا سیو کوم. ګوره کوم کار چې د کوله که غواړې تغییرات راشي هغه به سیو کوې، سیو نه بغیر نه کېږي. دا مې سیو کړه، دا مې کلوز کړه. اوس وګوره دا ایکسل فایل چې خلاصوم، پاسورډ لري؟ نه لري پاسورډ. ګوره زه اوس بیا پاسورډ کوم، راځم فایل ته راغلم، انفو ته، پروټیکټ وربوک ته راغلم، انکرپټ وذ پاسورډ باندې مې کلیک کړو، بیا مې هماغه پاسورډ ولیکو ABCD@123 مې ورته ورکړو، اوکې مې کلیک کړو، بیا مې ولیکو ABCD@123 او بیا مې اوکې کلیک. اوس دا مې سیو کړه، پاسورډ لري که نه لري. دا مې کلوز کړو، خلاص مې کړو. چې خلاص مې کړو، ته اوس غواړې بیا دا پاسورډ ختم کړې، خو دا ځل ته غواړې چې د دې ځای نه سیوز نه خو نه شي کولی، ځکه سیو کار یې دا چې یو ځل د پاسورډ ورکړې یا فایل د سیو کړو، نور بیا کار نه کوي. سیوز ته راځم، سیوز ته چې راغلی، دلته کې دا فایل تا چېرته سیو کړی و، په ډیسکټاپ کې هم ډیسکټاپ انتخاب کړه، هغه خپل لوکیشن به انتخابوې. ښه چې شی کول غواړې دا ځل پاسورډ ختمې، بلکل. که نوم شیانې بدلوې، نه نوم شیانو سره زما کار نشته دی. لوکیشن یې بدلوې، نه لوکیشن یې نه بدلوم. پاسورډ چینج کوې، راځه ټولز ته چې راغله، ګوره چې شی لیکلي جنرال آپشنز، دلته به راشي، دلته چې راشه پاسورډ پروت دی که نه دی. وګوره ما تاسو ته ویلې که نه چې هلته یو پاسورډ غواړي. دا پاسورډ ته اوپن اصلا داسې یو پاسورډ دی چې هم اوپن کېږي هم تغییرات پکې راځي. مطلب دې واخیسته که واده نه اخیسته، دا ترې پاک کړه، دا چې دې پاک کړه، اوکې دې کلیک کړه، بیا هغه نه وروسته یس انتخاب کړه، دا به هغه سره بیا ریپلیس شي، دا فایل به هغه سره ریپلیس شي، یعنې دغه څه تغییرات چې ما راوستي هغې کې به ریپلیس کېږي. بیا دا کلوز مې کړو، دلته راغلم. اوس وګوره هماغه فایل چې زه خلاصوم، اوس پاسورډ سره نشته، خو اصلي او اساسي طریقه یې کومه طریقه ده، فایل ته به راځي، انفو ته، دغه طریقه ده. د کوم ځای نه چې د پاسورډ ورکړو، د هماغه ځای نه پاسورډ څه کړه، ختم کړه. بل ګوره یو کس وایي چې یاره استاد یا مثلا مدیر صاحب یا امیر صاحب یا رئیس صاحب، دغه ډیټا چې ما لیکلې ده دا صحیح ده، مهمه ده، زه داسې غواړم چې دې د پاسورډ ورکړم، خو داسې پاسورډ نه شي دا څوک خلاصولی او نه شي. زه چې دا دې خلاص شي خو څوک دې پکې تغییرات نه شي راوستلی، کتلی دې وشي، څوک دې تغییرات پکې راوستلی نه شي. نو دې دپاره ګوره دلته موږ سره په فایل کې یو په انفو کې په پروټیکټ وربوک یو کمانډ په نوم د پروټیکټ کرنټ شیټ، دا دلته هم شته موږ سره، او دا دلته هم شته چې دلته کله راشي ګوره دې ځای کې فارمټ کې چې لیکلي
پروټیکټ شیټ دا اصلا هماغه آپشن دی. نو ګورئ زه راځم چېرته فایل ته راغلم، انفو ته راغلم، دلته راغلم او دې چې کوم پروټیکټ کرنټ شیټ باندې کلیک کوم. ما ته وایي پاسورډ ورکړه، پاسورډ ټو ان پروټیکټ شیټ. نو داسې یو پاسورډ ورکړه چې ته غواړې دا شیټ ان پروټیکټ کړي، یعنې پاسورډ کار پکې وکړي چې هغه پاسورډ تا ته یاد وي. بیا موږ تا نه غواړو چې موږ تا نه پاسورډ وغوښتو، هغه پاسورډ ته موږ ته ولیکو، بیا ته کولی شې دې کې لیکل وکړي. زه ورته چې پاسورډ ورکوم هماغه پاسورډ ABCD 8 1 2 3 دا مې ورته ورکړو. هغه نور دې آپشن باندې خبرې کوو چې دا څه دي. بیا مې اوکې کلیک کړو، بل چې پاسورډ ورکړې ورته چې ABCD بیا هماغه پاسورډ ورکړی دوباره. ګوره ری انټر پاسورډ پروسیډ چې مخکې لاړ شو. اوکې مې کلیک کړو. اوس وګوره فایل ته راغلم، دا مې سیف کړو، دا مې کلوز کړو. فایل ډېر په اسانۍ سره خلاصېږي، نورمال شکل باندې خلاصېږي. کوم پاسورډ یې موږ نه وغوښتو، نه پاسورډ نه دی غوښتی. خو که چیرې ته متوجه شي دلته د آپشن زیاتره ډسیبل دي، کار نه کوي. ګوري متوجه هغه آپشن چې په هغه باندې ستا د فایل ایډیټ کېږي هغه ټول څه دي ډسیبل دي. دا اوس وګوره زه که چیرې لیکل کوم، ماته یو میسج راکوي The cell or chart you are trying to change is on protected sheet. کوم شي کې چې ته تغییرات راوړې دا هغه شیټ دی چې هغه پروټیکټ دی. To make changes unprotect the sheet. You might be requested to enter password. که غواړې چې دې کې تغییرات راوړې وایي دا unprotect کړه، او که غواړې چې دا ته unprotect کړي کېدای شي تا نه کمپیوټر پاسورډ غواړي، ایکسل پروګرام پاسورډ غواړي. زه ورته صحیح ده، مشکل نشته، پاسورډ ته ورکوم. پاسورډ کوم ځای نه کولی شي، ما تا ته وویل چې دا کار دې ځای نه مونږ کولی شي. ګوره اوس مخکې پروټیکټ و، اوس څه دی unprotect دی. دې ځای نه هم کېږي. او فایل ته چې راشو، انفو ته راشو او دلته راشو، ګوره دې ځای کې مونږ کولی شو. په دې باندې کله کې ما ته وایي ښه پاسورډ راکړه، غواړې دې کې تغییرات راوړي. نو عام کس دا کار نشي کولی، کولی شي نشي کولی. هغه کس دا کار کولی شي چې د دې فایل اصلي اونر دی، صاحب دی. زه ورته بالکل زه د دې اونر یم، دې کې څه تغییرات راوړم، یو کس ما سره اضافه شوی هغه دلته ایډیټ کوم. پاسورډ مې ولیکو، اوکې دلته راغلم، دا مې دې ځای نه داسې ډراګ کړو چې نمبر خپله راشي. بل مې ورته ولیکو چې سلام صافی مې ورته ولیکو. دا موږ سره ډاکټر دی نوی راغلی، د ده هم 50,000 روپۍ معاش دی. تغییرات راغلو که رانغلو په دې کې تغییرات. نو په دې شکل تاسو کولی شئ چې یو فایل پروټیکټ کړئ بغیر د دې نه چې د سیف نه تاسو پاسورډ ورته ورکړئ. ګوره دا تغییرات مې نه اوس دا مې سیف کړو. نو دا موږ سره چې شی په انفو کې بل کمانډ چې شی په نوم د پروټیکټ کرنټ شیټ. ګوره خو یو سوال دلته راځي، بعضې کسان سوال کوي ښه استاذه موږ ته خو د دې شي په باره کې تا خبرې وکړې چې دا شیټ زه کولی شم تغییرات راوړم. اوس ګوره چې کله زه فایل ته راشم، انفو ته راشم، دلته پروټیکټ کرنټ شیټ باندې مې کلیک وکړو، پاسورډ مې ورکړو 1 2 3. دا ځل مې 1 2 3 پاسورډ ورکړو. اوکې مې کلیک کړو، 1 2 3 مې ورته ورکړو. دا خو هلکه دې کې خو زه تغییرات نشم راوستلی، دې خو ما ته اجازه نه راکوي. زه نه غواړم چې ټول شیټ بند شي، زه غواړم چې صرف دې کې څوک تغییرات راوستلی ونه شي. مثلا ما څه چل وکړو، ما دغه ایکسل فایل ملګرو سره شریک کړو. ما ورته ویل چې هلکه دا شیټ تاسو وګورئ، دې کې ما ټیبل جوړ کړی، که کوم ځای کې تغییرات راوړل غواړئ دغلته څه وکړئ، تاسو خپل نظریات ما سره شریک کړئ. په خبره پوه شوې؟ نو زه دا شیټ داسې جوړول غواړم، دا کس مانه پوښتنه کوي شاګرد استاذ دا شیټ داسې غواړم جوړ کړم چې دې ځای کې څوک چې ځان مړم کې تغییرات راوستی ونه شي، خو اخوا دې خو نور لیکل کولی شي. څه چل به وکړي؟ راځم چېرته فایل ته چې راغلی انفو ته، اول دا زه د پروټیکټ نه وباسم، پروټیکټ مې لرې کړو، پاسورډ مې ورکړو 1 2 3. دلته زه یو ساحه جوړوم په نوم د څه شي، دا مرچ کوم، لیکم your comment here please share your comments. دا مې ولیکو، صحیح شوه، دا مې ورسره ولیکو، دا مې بولډم کو، دا مې غټم کو، او دلته راغلم. ګوره څه چل مې وکړو، دلته مې ولیکو نیم، صحیح شوه، او کومنټ مې ولیکو ورسره. دې نه وروسته څه چل کوم، او دغه ځای مې داسې لږ غټ کړو، دا ګورئ دا مې ځای غټ کړو، او دا چې دا خانې مرچ کړي دا بېرته ساده کوم، ساده مې کړې، دونه ځای مې ورته انتخاب کړو، صحیح شوه. زه ورته یم چې څوک غواړي کومنټ خپل ما سره شریک کړي، دلته دې نوم ولیکي او دلته دې خپل هغه نظر ما سره شریک کړي، بس دونه هغه مې ورسره ولیکو. او غواړم چې دې کې څوک تغییرات راوستلی ونه شي. ګورئ کله چې ته یو شیټ پروټیکټ کوې د فایل د انفو نه، د دې ځای نه کمپیوټر څه چل کوي، هغه خانې دا ګوره دې سیل وایي که نه، مونږ لیکل په سیل کې کوو که نه په حجراتو کې، هغه خانې قلف کوي، هغه خانو ته
کار کول بندوي چې هغه لاک وسي. څه مطلب لاک وسي؟ ګوره د هر یو خانه باندې چې زه کلیک کوم ګوره په دې مې کلیک وکړو، په دې باندې هر یو باندې چې کلیک کوي دا باندې مې کلیک وکړو. راځه دلته د فارمټ ته راشي، دې ته چې راغلی ګوره دا لاک دی که نه دی. په نورمال شکل باندې دغه ټولې خانې ګوره کنټرول ای مې کلیک کړه، دا څومره خانې چې دا ټولې لاک دي. څه شی دي؟ او چې ته کله پروټیکټ دیز نه ووایې یا د فایل انفو نه پروټیکټ وایې هغه خانې کې کار نشي کولی چې هغه لاک کړي. زه اوس څه چل کوم؟ ګوره ما دا ټول شیټ سلیکټ کړو، ټول مې سلیکټ کړو. ګوره دلته راغلم کنټرول ای مې کلیک کړ، ټول مې سلیکټ کړو او راغلم ورته وروره دا د لاک نه وباسه. بیا مې څه چل وکړو؟ صرف دونه ځای مې سلیکټ کړو او راغلم فایل ته، فایل کې انفو کې دا مې ورته لاک. اوس چې زه پاسورډ ورکوم صرف دقه ځای کې به لیکل نه کېږي، ځکه دا لاک و پاسورډ مې ورکړو هغه مغزي باندې تطبیق کېږي. د نورو ساحو کې چې په هر ځای کې ته وغواړې لیکل کولی شي. نو ګوره زه راغلم چېرته؟ فایل ته راغلم، انفو ته راغلم، پروټیکټ وربوک ته راغلم او پروټیکټ کرنټ شیټ باندې مې کلیک وکړو. پاسورډ مې ته ورکړو 1 2 3 او بیا مې اوکې کړه، بیا مې 1 2 3 ورته ولیکو، اوکې مې کلیک. اوس وګوره دې ځای کې زه لیکل کولی، دا فایل سیف کوم، سیف مې کړو، دا مې کلوز کړه، خلکو سره مې شریک کړه چې هلکه تاسو دا فایل وګورئ، خپل نظریات ما سره شریک کړئ. چې په دې مې ډبل کلیک وکړو دا یو کس راغی دې کې مثلا وایي چې یاره دغه اسلام چې دی د معاش کم دی زیات دی، یا دا کم که یا زیات که. نو دلته چې لیکل کوي نه کېږي. دلته ګوره لیکلي دي ما ورته چې پلیز شیر یور کومنټ. دلته نوم لیکي مثلا اجمل یو کار مشر دی، صحیح شوه، هغه لیکي چې پلیز نظر شریکي من سره انکریز اسلام سیلری. اوس لیکل کېږي دی خوا؟ بلکل لیکل کېږي. نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ یو شیټ یا وربو کې مشخص ځایونه تاسو لاک کړئ او مشخص ځایونه تاسو انلاک. نو دا زموږ د نن ورځې درس. که چیرې کوم ځای کې سوال لرئ دا زما د وټساپ نمبر دی، دې طریق نه کولی شئ خپل سوال ما سره شریک کړئ او یا د دې ویډیو لاندې تاسو خپل کمنټ ما سره شریک کړئ. که چینل هم سبسکرایب کړی نه وي زما چینل سبسکرایب کړئ.